بيجي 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 سي برافو ده خيرا سي برافو نطول يا خالي دنا يوسف سي مايل بيجي بيجي السلام عليكم وعليكم سنگه بیگم صاحب ننزل گره در زیاد ستره شما بایی تاهیر داخل کن خدای راستی که پا یوس کل کم زی خالیشتن سا؟ تاسه دوبرا غد افساره؟ نگوره ما خود تاتا مخم دا خبر کرو چه پا داغ سکل کی نداخلو نداخلو داغ سکل تر سلورم پوریده داده و اس غم دور کن نور خبر پریدا سبا پوری چی دی داخلی راز تاهیرا تارا بچه دا بی بی دلگا پویاوا دا بی بی دلگا پویاوا تو سو کم ڈیڑی زد تاوی داری ما کنی جی زینشتا سچالو کئی کنی جویم مشکور بیم جویم زست جی نا بلکل بلکل ارسا کئی دنیش نیشی کئی دن بس ٹھیک دا تارا ٹھیک دا سیب خدا دنی کی داخلہ داخلہ انگریزی سکول کے داخلہ خدای دی نکی صاحب سسل توی چھ خدای دی نکی نا نا جی خدای دی نکی زمان مطلب دی چھ پس سکولوں کی خوران سب آزیا چرت دی جی داگا خو غم دے کنا اسم با ٹیلیفون خبر ہوکا سچلو سکمان نا نو صاحب تا سوال ویم آگا دا چا منی منی دا چا وینام من فتا غا سکول کی داخلے فتا کہ زمان دا سویلے بچی سفا کوئی امدے کی خدای دی نکی صاحب نن سبا خو پانگریز سکولوں کی دون ازیاد رشتے او جی چا سر دو پیسی بھی نو سر جو خوشان دے انگریزی سکول کے داخلہ وی سیب دا دین خمچی را باندے ڈس کڑے وین خبا ہوا سر ناس وڈان سیب چل بکے چل بکے سر نور سکولوں نے خوشتال تا میں داخل گو آگر سکولوں نے فریدہ مرا گورا نسا تجربہ اشتا نسا تعلیم اشتا کسا تعلیم و تجربہ وی نسا بیام خیر کاروبار دے بزنس شروع کرے مالا لرکاوا سکولوں نے سر سرکاری سکولوں نے خمشتا کرنا سر سرکاری اما بیگم بیگم منی سر دازل بے سرکاری سکول کے داخل کو دا ٹویشن بندو بس بولو گو سر کال خوبے نہ زیادہ کی کرنا غلط سر سبتان سر زیادہ بیگم بیگم اتم داگا لگا سر چلو شو جرا بیگم سر ما خو پورا پورا کوشش کو کنا خو یو سکول کی من زینشتا گورا سرم چی کال زیادہ نشی گورا بیگم صاحب زم میں مکنہ چی کالی زائنہ چی گورا دا خو زمان استاد صلاح خبری دی کنہ دا چی گورا چی سرکاری سکول کی داخل گو سا سما بچے واس پدر سکولوں نے کی سبق ہوئی بیگم صاحب بیگم صاحب پیشن این خوبارتا اسو نیسو کنہ تا پوئی شاستا کار او یو ظلمی خبخی تا باندی مور کا دزر سارا کننوی او بیا خیر دے کہ بازار بھی کود تک اڈر آوری گی کرائی دیشو بڑا زما خیال دیر زیاد در کئی یو آفتے ہو شو اڈو خکی گی نا در بنگی مسئلہ نا اڑی دنی ندی خانو خو پر لگو خٹو کم خوئے گی نو وہ رہ دا لگی خٹو بھی دری ورزو باران بلا سکھٹی واہ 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 دری ورزو دا باران بلا سکھٹی بیخ بنجار پکی دا خل پوزی تو خور سرا مختینو جو سرا مختینو بیا خو غلشا لکا غلشا خان جانسی نکی چی دی کلی دا کسی چی کم دین دا جوڑی کی مارا ما سرگل منگ میں سنگا جوڑی کوئی آرہا مارے منگ میں سنگا جوڑی کوئی خلق کو تو خلق گیا چی آگا افتر میں دوست دے غبل میں مل کرے دے غبل میں دے یا لکا غلشا بسر اوہی چپ شا چپ شا چپ شا کنہ ایرہ پڑا تاولی یارا جی بس سکول کے سچا رشو سکول کے اوی والم چا استاد جی سو استاد دادا دو مرا چورت سنام ایدہ ہا
سوك زه خبرې کوم خرچا خرچا فورن کوټه راشه کوټه ولی خرچا زرم کوټه راشه زر درغه خا وطنه چل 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 خلاص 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 من قصي ودي فسدي سوفدان سيف سوفدان سيف تاسر بم خبركم ورا خانه تبا داسه چلو کی چی اپلیکیشن بولی کی ما تا بیروڑی بس سوفدان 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 دام سن دام سوفدان سيف جی سيف دا تم ما تا غلط مشوره ولی راکه د څه مشوره سر تا ما ته نه د زوی د سرکاري سکول کې داخل کړ او سر او په سرکاري سکول کې استاد زما زوی واره ده یو څو تطوري واره ده هغه نه خو ته فوس کوم خو ستاسو سوفدان سيف خوښوم ستاسو خوښوم سوفدان سيف سچنه غلی کینی کینی سارونه بدله خراب کوم ری چنګی چنګی کوی او کلو کې چلانو را ها خاصه پښیم دین استاد ډیر ښه پیسې حساب کتاب دی سبا درته وایم نو راځه کینته راځه راځه خو چې خو خښه ډیر مهرباني ها دا پوزیتا خیر چرته دی نوکرای نه مې وباسي په کوم حساب کتاب کې یاره سکول کې مې یو ماشوم واړو ا د چاپ سر دی او یو بل چیرو کنه جی تلار شي میرا خان دا غړي لاس رسی نه نو مثلا تا د افسر بچی څنګه و هو ته کې مګو کنه خان نو چوس لاس خارختو کې نو خامه خان نو سخو بکینو په چاخو برا باندې کوي کنه نو لاس مخارخ نه کوي خان دماغ مو کارونه کی خان په خوده بشي او پتا بشي زما دا کار وکي نا کو ټیک دا مثلا خو ګوره کدا شي دا خو دي خو خپل کوم شوم دی واري نو بیان خو خپل دا خدا افسرانو خان ټول واره مون ته خپل بچی ښکار کدا افسرانو بچی دی او کدا غریبانو بچی خپل بار بس تو کوئی وری نه وي چې دماغ ګنګ شي نو وي ته جو ټوکی کی ټوکی نو کومه ګوره خان ټول ورځ په سکول کې ماشومان سره مازغو خرو خرو او چې کور ته لاړ شو نو یا وړه نه وي او یا د چا جامې نه وي او یا نو اخله ورنه کنه ولې ولې نه اخلي په څه ولې واخلو ګوره خان ته راشه زموږ د اخر شونه ګوره زموږ د تنخواه ګانې خه خه د تنخواه مسله ستام ده ما ویل کې یوازې زما ده غلی شه مثلا یو خو تار وخت لګي غلی شه خان وس دغه مکو خود د مساله او زمو مساله بالکل ټیک یو شی دی او خان خرصونه ولدي او زمونږ د تنخواګانې مالګه پشم دین بابا پشم دین بابا راته ډوړ خپل چغو چغو جاړو غری شاته کوم مثلا ګور خدای راځي ناز پرور خپل بدل ما تکم ټیک تنخواه نو واخلو کنه بس خپل بدل ما تکم تنخواه نو مو واخلو نو نه نو مثلا د تنخواګانو تعلق د ماشومان د واره سره سره ام دک فکرونه غمون خور له دماغ خراب کړی وي چې دنیا ته وګورو او نور خلکو ته وګورو نو بس دماغ هم کار پرې بالکل ټی خبره کوي ګوره تو کې نه کوي خان ګوره خان په خپل کور کې زمون دا حال دی نور ناس پرور ته وې زو وا دو کو ره په دې تنخواه کې خو زما دی ویم په پک پکو تو به غره زما سره دا څه میرا خان زما زوی والد زما جی بس خیر دې کنه خو بس معاف کې جی غریب دې کنه میرا خان ترا غل دې زب بس نه مې خو بس مجبورم مجبورم یا شه بلا سوې مجبور او ته
ډیر زیات مجبور یم راخانه زتا تاسو وینم زتا تاسو ګور جی ډیر غریب سړی دی کنه په دقه یو تنخې سره غنو تراشه تا ته نه تمره را تراشه راکه پښیم دی سبنه مافي ګور شپ دا ولی وای زما زوی دی ولی وای سب ما معاف کړئ ډیر غریب سړی یم غریب سړی وال خټر او روان روان کې وځه غریب سړی میرا خان سره غلې صدا تنه ما میرا خان زه مجبور یم راځي نو څنګه دا سې څه مجبور یې تاسو تکنه تکنه زه په یو نه په کومه طریقه ته زتا څنګه په کومه بادام څه ځار کبانو کې نه بار ولی صاحب خدای دې کی بادام زوس میرا خان څنګه په کومه طریقه څه چل خبره کوم نو صاحب صبا ورته وای غندې کې شرم څه خبره خدای دې کی پتا نه نو نه میرا خان وځي خان صاحب مجبور دی کنه نه نو اخر څه داسې مجبور دی خدای دې کی صاحب څه خورته نه يم چې پیغام صاحب زورا وره دا د مخې مز دی وشته پتا نه کومه کلیجی ډېر څه کومه کلیجی كما قال ده خو ده تنه زاد كما قال من دي كيسه شك دي بالكل بالكل لا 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 ميرا خانه بس بس يا راسه تلاش خل مجبوري ده بس هذا هو انا شو بن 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 خدای خبر ده پتا سی صاحب کتاب شوی سجل گاگ نونو گاگ نونو چی گاگ نی دی بو دکی ورشو برلا چی زے چڑکو ورشا تے خبر چتا دیر دس کر یہ کپا ہر چا گلے دے ناس پر تا سر مینے لگی خا ولی ولی دے ما سر لگی سچلم کرے چنے دی لگی وے دا یار مخ کے برات لے نو ٹک ٹک کری دا غنم بدیر ول اس خدای خبر چی سی صاحب کتاب دے ورا دا خبر غوري بيونه کي تاسو چلو چب ابلور مي کندو ته لاس ورکته کنه لګه ګوله مي راغشت ها خو چې لاس مي ورکته کنه لړم په کې کلک ټکه راغو او بیا دې بيبيولي دم کاکا خو هغه دا مشوم سره خبرو کوي 2 روپيه تورې چاله کا روپيه را پلان مې وای پیسې به بیا ورکم نه ستا پلان سره ما نور دې حساب کتاب دی ښا ورکم نه مشوم دې را څه چلو چې دنیا ورانه شو ناس پرورته نه پېږي واشه واشه پلان ته راشي چې ما سره حساب کتاب وکړ مړه دومره ظلم مکو یاره دومره ظلم مکو خوره کنه اے دا پښیم دین استاد زوی دی هغه سره زما نورم دی حساب کتاب دی او وس خلا د نوکر هې نه موزي نن غریبانان مې بیا څه کوي ته وتره قرضدار نه کې لري مړه لري شاخه چا خو دی راځي پروره زما ورځ دکاندار دا چې په خلکو باندې سوزوم زوم کنه نو بس خیر ته بکینو نو یم ته خو دې خیر ته کینو چې ته تاسو کارونه کینو دا مړه یاره کې خو ولي وی ولي نه نه دغه به ورکړی وکنه یو روپۍ هم چې سره قرض نه کې هلا السلام علیکم جی وعلیکم السلام زجی افضل خبر کوم ومه پیټندې دی هي رجی او سورز مخک تاسو ماته د ماشوم د داخلي لپاره ویلو کنه نو بیا جی هغه کار وشو جی وشو ډیر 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 مهرباني دی ډیر مهرباني خو یې رجی زما یو ورز ده وای جی وای وای زما جی او دوست مراد صاحب دا غی فایل چې تاسو په میز باندې پروت دی ما یې کله ګمرا باندې مو سره کړنو ها میرا باندې خو خامہ خاکو تکټ تاسو میرا باندې کنه مونږه څنګه میرا باندې نه کو میرا باندې چې میرا باندې ته ګورو چې کار خپل راغې کنه نو اوس په تم کار څنګه نه کوي او ٹھیک ده ته زمو کار ناراض نه او لالا راغلم السلام علیکم وعلیکم السلام زما تایر بچی راغو فخپل ور پس ور اغلم ما راوستو یکم سے دا خو منی صحیح کنا چکم کال پس سے اون خلم کنا چتر تر سو متر کور نی رسول کنا نو واپس نه راځم نو مونږم ډیر کړی دو کنا پس ته داخله ملاوشلا ارس چی جام داخله خو ملا خو شو اورشتیا تا هو استاد سے چلو شو استاد مې پدر لګو سسپند کړی دی یار اوسې پریدا اوس دې کایوال زمو تایر ته وسیم په خسکول کې داخله ملاشلا وین بیګم صاحب نو تا ته خو زم معلوم چې زم ما سره د کانی
خو بس تا دوراندې چې کوم دی نو بس موم شي کنه بالکل چې ته کنه بس ټلیفون مو ته کوم هلو السلام علیکم جی جی مهرباني جی اوکے سر مهرباني جی مهرباني راځي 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 خان ماما دی نریشت خان دی السلام علیکم خان وعلیکم السلام خیر خودی کړه لکه بشو دیسل بس جی کارو شو شو مسله څنګه شو بس پهلم کو بس یو دم ربا نی مهربان شو خان ټوکې مکو یره ټوکې مکم لا ګورې نه سبق د مدرسې خای د پاراد به سي خای سبق د مدرسې خای چما کین وی مو بغیر شاتو کبند سودم طرف تشیندې سودم طرف تشیندې سودم طرف تشیندې سودم طرف تشیندې سکولونه سرکاری بیمالگی ترکاری تنخا د معلم سائیکل سواری طرف تا شیندې سودم طرف تا شیندې سودم طرف تا شیندې سودم طرف تا شیندې چې هر اورات تیریږي تعلیم هر سګرانیږي چې علم ستاوي هغه پکې کمیږي مدرسې خای د بارد پېزي خای سبق د مدرسې خای د